نه ګوتې وړي نه رومال وړي نه ګلاب وړي ښکاري نن رانه زړګی خانه خراب وړي پښتانه مې هر وخت یو نه یو عذاب وړي یا وي جنګ یا زلزله یا یې سیلاب وړي دا ملا دی دا په بډه چې شراب وړي اوس په دې مرتد کې نانا دا کتاب وړي بې ضمیره ګلدستې به تر پنجاب وړي بې ضمیره ګلدستې به تر پنجاب وړي او د سر سړي به سیند د انقلاب وړي که زمانه څه خفګان وي ستا خندا وړي که زمانه څه پښتو وړي ستا نقاب وړي که د وخت فرعون منظور له بده غواړي خو موسی شان مسیحا کله دریاب وړي په رهبار باندې به څنګه شکي نه یمه دی په یو کال کې زما د خولې جواب وړي ته یقین وکړه چې بعضې ګناهونه یو ساعت کې خو د غرام را ثواب وړي زه خاکسار ورله په خپله غزل لیکم او رقیب ورله غزل د انتخاب وړي پښتانه مې هر وخت یو نه یو عذاب وړي یا وي جنګ یا زلزله یا یې سیلاب وړي بې ضمیره ګلدستې به تر پنجاب وړي او د سر سړي به سیند د انقلاب وړي زه لا ژوندی یم که جانان راځي نو رادي شي خو ورلکه اوس هوس ارمان راځي نو رادي شي خو منافق نه که مهربان راځي نو رادي شي خو که پښتنو له منظور جان راځي نو رادي شي خو زه پس د مرګ د جواب یو ځای هم توان نه لرم دلته که هر لوی امتحان راځي نو رادي شي خو څومره به خوند وکړي چې ور د جنت بند شي یکدم اواز بیا وشي چې افغان راځي نو رادي شي خو ځان ته د وخت د غلامۍ زولنۍ نه اچوم په ما که دار راځي زندان راځي نو رادي شي خو په دې سړي کې هیڅ غیرت نه راځي مړ ته ښه دی په دې سړي کې که ایمان راځي نو رادي شي خو په دې سړي کې هیڅ غیرت نه راځي مړ ته ښه دی په دې سړي کې که ایمان راځي نو رادي شي خو که ستا تاوان زما پیدا راځي نو نه یې پرېږدم زما تاوان که ستا پیدا راځي نو رادي شي خو که خوشحالۍ او خوایخۍ له راځي بد کوي ډېر که جنازې له مې یاران راځي نو رادي شي خو جانان به رانه شي په مرګ مې هم خاکسار وویل وریځ خوره شوه که باران راځي نو رادي شي خو منافق نه که مهربان راځي نو رادي شي خو که پښتنو له منظور جان راځي نو رادي شي خو مجبور او په خپلې بېوسۍ خفه خفه وه زما سره په کړې عاشقۍ خفه خفه وه وطن کې بې امنۍ باندې مرغۍ خفه خفه وه جینۍ خو یې لاسه کې ښاپېرۍ خفه خفه وه دا نه وه چې مې مور په غریبۍ خفه خفه وه یقین په الله وکړه په نیستۍ خفه خفه وه د پلار خوښه یې وکړله د مور رضا یې وکړه ډولۍ ته ورختله خو جینۍ خفه خفه وه سپوږمۍ تندر نیولې وه نمر خفه خفه و نمر تندر نیولې و سپوږمۍ خفه خفه وه د مینې په بازار کې او د هوس په دنیا کې ګلونه مړاوي مړاوي غوټۍ خفه خفه وه
زما خو و دنیا په ځان وجلو ښه خوشحاله زما نه خو دنیا په زندګۍ خفه خفه وه پښتون و د پښتو په بربادۍ یې څه کار نه و پښتو و د پښتون په بربادۍ خفه خفه وه که مور به تې خفه وه که لیلا که زمانه وه خاکسار نه به همیش په شاعرۍ خفه خفه وه چې خاموش یې د پښتون په قام وجنه خدای خیر چې خاموش یې د پښتون په قام وجنه خدای خیر و سړی شرب نه وغواړه بخښنه خدای خیر یو بوډا له دې لور ورکړله په بنه خدای خیر پاکولی نشي پوزه په لمنه خدای خیر غټ ګناه کوم د ظالم نه کوم پوښتنه خدای خیر د پښتون نه خو دې وویسته څرمنه خدای خیر ملا جانه زه خو وایم د زړه نه خدای خیر تا کې غلا زینا هم شوې د وطنه خدای خیر چې خښ چرته کې نه شو بې له غسله زلزله کې هم بې قبره بې خزو او بې کفنه خدای خیر قوبل یې دی جوړ کړی پښتانه دي یو بل وژني ته خبرې شر پسه د شر په ونه خدای خیر هوس د مینې نوم شو مینه څه شوه عیاشي شوه مینه سوه مینه وسپینه لمنه خدای خیر رارتاو پې غټ چین کاڼی د اسمانه چرته نشي هم یې ویشتی دی هم تړي ورلزنه خدای خیر بې ننګې بې وفا له دې زړه ورکړلو خاکساره ودې نه کړه ډېره لویه تېروتنه خدای خیر یو بوډا له دې لور ورکړله په بنه خدای خیر پاکولی نشي پوزه په لمنه خدای خیر غټ ګناه کوم د ظالم نه کوم پوښتنه خدای خیر د پښتون نه خو دې وویسته څرمنه خدای خیر چې قام یې مري او د شعور خلک اوده پراته دي سر یې خالي دی پکې چاوي چې مازغه پراته دي خلک مړه کېږي ډزې کېږي او پوهان د وطن وایي ښکاریان چېرته مرغۍ ولې دمه پراته دي اته جنته په دنیا که شینو زار دي شتې ستا په وصال کې څه په بل رقم خواږه پراته دي نهر اوده و وخت د ساق شو ور خلاص نه شوله هېڅ څوک یې نه پوښتي ژوندي دي او که مړه پراته دي ښکل یې دا ښکلي په ښایست دومره غرور ولي کړي په مقبره کې د دې ښکلو نه ښایسته پراته دي څومره مچۍ چې د ګبین وي په دوه ګږو پورې دومره غمونه مې قسم دی په یو زړه پراته دي دغه بابا چې سوال ته ناست دی زړه مې پړق ونچوي ورسره ساګ دی او په خوا کې لږ وړه پراته دي ډېر سادهګان دي پټې سترګې څه د حسن خبر ساقي ګډا کوي رندان ورته نشه پراته دي څوک لا جانان به مې نظره کړي کېدی خو نشي زما د لاس ورسره ښه بلها رانجه پراته دي مرګه ایثار شه سپک مې وینسې د ګور په لوري زما په سر باندې کارونه لا درانه پراته دي ستا د خاکسار نه مور سېزلې ډېرې نښې دي ستا که نور څه نشته تصویرونه دې پراته پراته دي خلک مړه کېږي ډزې کېږي او پوهان د وطن وایي ښکاریان چېرته مرغۍ ولې دمه پراته دي